السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ یې او د ژوند په مزو کې به یې. زه نن ستاسو سره د یو سټریټجي په باره کې خبره کوم. ګوره تاسو ته به زما په چینل باندې ډېرې سټریټجي میلاو شي ځکه چې موږ د مختلف قسم سټریټجي په باره کې خبره کړله. خو دا ټرند لاین چې کوم دی دا یو داسې سټریټجي ده. ګوره چې کله تاسو ټیکنیکل انالیسس په بیس باندې مارکیټ کې څه کوئ ټریډینګ کوئ که نه نو تاسو به ټرند لاین لیکویډیټي او اف ای جي او آرډر بلاک دا غونډ چې کوم دی کمباین کوئ صحیح ده او د هغې نه بعد به تاسو د ټریډ ډیسیژن اخلئ. خو سټریټجي چې زه تاسو ته کومه سټریټجي نن ښیم دا زموږ سره شارټ کټ دی صحیح ده. تاسو به صرف د ټرند لاین په ذریعه باندې مارکیټ کې چې کله یا اپ ټرند لاین یا ډاون ټرند لاین چې کله کریټ شي او هغه بیا بریک شي صحیح ده د هغې نه بعد تاسو بیا څه کوئ د ټریډ ډیسیژن به تاسو اخلئ. نو دا کوم سټریټجي چې ده دا کوم نننۍ کومه سټریټجي چې ده دا زموږ سره ټرند لاین سټریټجي ده صحیح ده. ټرند لاین سټریټجي ده. ټرند لاین خو به تاسو پیژنئ چې ټرند لاین څه ته وایي. ګوره ټرند لاین زموږ سره دوه قسمه دي. یو چې کوم دی نو اپ ورلډ ټرند لاین دی. دویم نمبر زموږ سره کوم دی ډاون ورلډ ټرند لاین. دا زموږ سره دوه قسمه ټرند لاین دي صحیح ده. یو اپ ورلډ ټرند لاین دی کله چې مارکیټ کې مونږه هایر لوز کله ډرا کړو لکه دا زموږ سره اوس څه دي هایر لوز دي. دا زموږ سره دا او دا او دا زموږ سره سری دا زموږ سره مارکیټ کې هایر لوز دي چې دا کله مونږ ډرا کړو صحیح ده. نو دې لاین ته مونږ څه وایو ته مونږ وایو ټرند لاین. دا لاین چې کوم دی دا څه کوي دا ټرند فالو کوي صحیح ده. نو دې ته څه وایو ته اپ ورلډ ټرند لاین وایي. اوس زموږ سره ډاون ورلډ ټرند لاین چې کوم دی هغه چې کله مونږ لوور هایز چې کله مونږ څه کړو ډرا کړو مارک کړو نو هغې ته مونږ څه وایو هغې ته بیا مونږ ډاون ورلډ ټرند لاین وایو. لکه زموږ سره مارکیټ کې دا دې ته چې اوس څه وایي دې ته څه وایي دې ته ډاون ورلډ ټرند لاین وایي ټیک ده. مونږ هایر لوور های مارک کړو دلته مونږ هایر لو ټیک ده مارک کړو دې ته څه وایي دې ته ډاون ورلډ ټرند لاین وایي دې ته څه وایي دې ته اپ ورلډ ټرند لاین وایي. اوس د دې نه بعد مونږ خپل سټریټجي طرف ته راځو. ګوره که تاسو په هره سټریټجي باندې که تاسو په 20 EMA باندې که تاسو چې کوم دی نو په 200 EMA باندې که تاسو په هر یا په EMA یا په RSI یا چې کوم دی نو تاسو د انډیکیټر چې کوم دی کمباین کړي تاسو ته دا سټریټجي جوړه کړي یا چې کوم دی نو تاسو د کینډل سټیک سټریټجي باندې آرډر بلاک سټریټجي باندې اکویجي سټریټجي باندې لیکویډیټي سټریټجي باندې تاسو چې کومه خپله سټریټجي که نه نو ګوره که هر ټریډر وي که هغه چې کوم دی نو ریټیل ټریډر وي او که هغه انسټیټیوشنل ټریډر کې راځي او که هغه ځان ته ټریډر وي هغه به همیشه لپاره پروفیټ نشي کولی هغه به لاس کوي صحیح ده. داسې یوه سټریټجي نشته چې هغه څه دی چې هغه کې SL نشي هټ کیدی. داسې سټریټجي نشته. SL به پې کم هټ کیږي خو تاسو به څه کوئ تاسو به خپل ریسک منیجمنټ کوئ. ریسک منیجمنټ به کوئ. د غونډو نه ګرام چې کوم دی هغه څه شی دی هغه ستاسو اکاونټ منیجمنټ دی. او دویم نمبر زموږ سره تاسو به همیشه لپاره څه کوئ تاسو به SL لګوئ صحیح ده همیشه لپاره. او دویم تاسو به 1:3 چې کوم دی مینیمم چې کوم دی مینیمم به تاسو څه شی 1:3 پورې خپل ټارګټ څه کوئ اچیو کوئ ځکه چې تاسو په ورځ کې 15 ټریډه کوئ 3 پکې لاس کېږي 2 پکې تاسو څه کوئ 2 پکې ستاسو TP هټ کوئ ټارګټ پوینټ. نو تاسو به که تاسو 1:3 باندې ټریډ کوئ نو تاسو په څه کېږئ تاسو به په پروفیټ کېږئ. تاسو ولې که تاسو 15 ټریډه کوئ 3 لاس کېږي او 2 څه کېږي 2 وین کېږي. نو زموږ دا سټریټجي چې کومه ده ټرند لاین سټریټجي ده او دا سټریټجي مونږ خپل سټریټجي طرف ته راځو. پاس نمبر خبره دا شوه چې ډرا ټرند لاین صحیح ده ډرا
ټرند لاین کاغه چې کوم نو اپ ټرند لاین اپورډ ټرند لاین که ډاونورډ ټرند لاین او تاسو به څنګه ټرند لاین به ډرا کوئ ګوره لکه دا زموږ سره مارکیټ چې کوم دی دا زموږ سره داسې دوه پیره د یو پوینټ نه ریجکټ شو که نه د دې نه موږ ځان له داسې یو څه وکړو داسې یو لاین ډرا کوو ټیک شو نو اوس مارکیټ چې کله بله لاړ شي او واپس دې لاین ته راشي او دې ځای کې مونږ ته د کینډل کنفرمیشن وکړي نو مونږ په ټرند لاین باندې څه کوو مونږ څه کوو ټریډ اخلو او دا زمونږ صحیح ټارګټ وي خو اوس په دې سټریټجي کې کله چې مارکیټ دا لاین یو پیر دوه پیره درې پیره څه کوي درې پیره دا ټچ کوي درې پیره د دې نه څه شي مارکیټ ریټیسټ شي د دې نه چې کوم دی نو مارکیټ وتمبېږي دا ایز ا ریزسټنس کار وکړي ټیک ده ایز ا سپورټ کار وکړي ساري لکه اوس مارکیټ بره لاړ که نه اوس چې په فرست پیر سیکنډ پیر تھرډ پیر صحیح ده چې کله درې پیره دې لاین نه مارکیټ څه شي دې نه ریټیسټ شي بیا چې کله مارکیټ راشي او دا لاین بریک کړي ټیک شوه کله مارکیټ چې کوم دی ګوره مارکیټ چې کله غوږ کړي یو ځان سره چې کوم دی نو کافي راوالئ نوټ بک راوالئ دا په هغې کې ولیکئ صحیح ده تاسو ته بیا څه شي یاد شي ګوره دا زموږ سره یو ټرند لاین دی کله چې پرایس درې پیره دې ټرند لاین له څه شي ریسپیکټ ورکړي د دې نه بعد چې کله پرایس دا ټرند لاین څه کړي بریک کړي ته اوس زموږ سره ټرند لاین څه کوو بریک کوو نو اوس به موږ څه کوو په دې ځای کې به موږ انټري کوو ټیک ده انټري به کوو او زمونږ سټاپ لاس چې کوم دی هغه موږ ورته برږدو کوم آخري سوینګ چې کوم یا به موږ خپل ایسې لږدو او ټي پي دپاره به موږ څه کوو ځان نه به یو سیفټي لاین ډرا کوو فسټ خبره دا شوه چې تاسو به تین پیره چې کوم دی نو تاسو به یو ټرند لاین ډرا کوئ صحیح ده د دې نه بعد به تاسو څه کوئ ویټ فار 3 ټایم پرایس ریسپیکټ ټرند لاین صحیح ده چې مارکیټ درې پیره د لاین څه کوي دې له ریسپیکټ ورکوي دې نه دغه شي په څلورم پیر باندې مارکیټ کې درېیمه خبره دا شوه چې مارکیټ کې پرایس بریک ټرند لاین ټیک شو فرست نمبر خبره دا ده تاسو به یو ټرند لاین ډرا کوئ سیکنډ نمبر خبره دا ده دویمه چې تاسو به که ویټ کوئ چې کله مارکیټ څه وکړي په څلورم پیر باندې لاین بریک کړي ټیک شو ټرند لاین بریک کړي درېیمه خبره دا ده چې تاسو به څه کوئ ویټ به کوئ چې کله دا مارکیټ څه وکړي پرایس د لاین ټرند لاین بریک کړي د دې نه بعد به تاسو ځان نه انټري کوئ صحیح ده په څلورم آی وي کې به تاسو انټري کوئ ټیک شوه او په پنځم نمبر کې به تاسو ځان نه سیفټي لاین ډرا کوئ صحیح ده سیفټي لاین څه ته وایي ګوره سیفټي لاین به تاسو ځان نه داسې ډرا کوئ صحیح ده د دې سوینګ نه او د دې سوینګ نه به تاسو ځان نه یو لاین ډرا کوئ صحیح ده اوس مارکیټ چې کله دې ځای کې تاسو انټري وکړه که نه اوس نو اوس که دا پرایس چې کله دا به داسې روان وي داسې به روان وي کته به ځي دا لاین به چې کوم دی تاسو ډرا کړي چې کله مارکیټ دا لاین بریک کړي نو تاسو په دې ځای کې څه کوئ دلته به د ایګزیټ کېږئ د مارکیټ نه صحیح ده ګوره اسانه سټریټجي ده ټرند لاین سټریټجي ده تاسو چې کوم ځان نه به فسټ تاسو به ټرند لاین ډرا کوئ چې کله ویټ به کوئ چې مارکیټ درې پیره دا ټرند لاین نه څه کړي دې ټرند لاین له ریسپیکټ ورکړي بیا به چې کوم دی درېیم نمبر خبره ده چې کله پرایس چې کوم دی په څلورم پیر باندې مارکیټ څه کړي دا ټرند لاین څه کړي بریک کړي صحیح ده درېیمه خبره دا ده په څلورم نمبر خبره کې دا ده چې تاسو به دلته انټري کوئ چې کله لکه پرایس بریک کړو کینډل کلوزینګ وشو که نه د دې کینډل کلوزینګ د دې لاین نه لاندې وشو ټیک ده لکه داسې قسم کینډل کلوز شو تاسو په دې ځای کې انټري کوئ ټیک ده سټاپ لاس به تاسو خپل آخري کوم سوینګ پوینټ چې تاسو به هلته خپل ایسل لګوئ او انټري لپاره به تاسو ځان نه سیفټي لاین څه کوئ ډرا کوئ سیفټي لاین به زمونږ دا په شانته کې مونږ ډرا کوو صحیح ده بریک کړي کینډل کلوزینګ وشي نو مونږ به څه کېږو مونږ به ایګزیټ کېږو نو په دې سټریټجي کې زمونږ سټاپ لاس چې کوم دی دا زموږ سره کلیر دی ټیک ده انټري پوینټ کلیر دی ایګزیټ پوینټ څه دی کلیر دی او زموږ سره لکه دا سټریټجي مونږ ته چې کوم دا مونږ له پروفیټ ټاکئ مارکیټ کې چې کله دا څه شي دا کریټ شي او تاسو څه وکئ تاسو کریکټ انټري وکئ کریکټ سیفټي لاین ډرا کوئ کریکټ ایکشن لاین ډرا کوئ ټیک ده او تاسو چې کوم دی نو د خپل سټریټجي په بیس باندې تاسو مارکیټ کې ټریډینګ کوئ نو تاسو به څه کوئ تاسو چې کله بیا خپل منتلي دغه وګورئ کوم ټریډ چې تاسو لګولی دی خپل پوزیشن وګورئ تاسو به څه کوئ تاسو به په پروفیټ کې یئ ٹھیک شه که زه په لایو مارکیټ کې تاسو ته د دې اګزامپل هم درښیم اوس مونږ د دې نه بعد دا خو زموږ سره لکه ډاون اپورډ ټرند لاین و اوس مونږ ډاونورډ ټرند لاین ته ځو صحیح ده
اوس موږ په اپورډ کې چې کوم دی په اپورډ ټرند لاین کې خپل ټریډ چې کوم دی د هغې سیټ اپ موږ کوت. اوس موږ په ډاونورډ ټرند لاین کې څه ګورو خپل سیټ اپ ګورو. ګورئ کله چې مارکیټ لکه دې پوینټ نه کته لاړ واپس دلته راغی بیا دې نه چې څه شو د دې نه چې کوم دی نو ریټیسټ شو نو موږ ځله داسې یو لاین ډرا کړو ټیک ده. دې لاین ته اوس موږ ویټ کوو چې کله مارکیټ واپس دې لاین ته راشي ټیک شوه چې دې لاین ته راشي د دې نه واپس څه شي بیا ریټیسټ کړي. نو دا زموږ سره یو پوینټ و دوه پوینټ شو چې کوم دی نو یو پوینټ شو دوه پوینټ شو تین پوینټ شو صحیح دی درې پوینټ شو زموږ سره. اوس به موږ ویټ کوو چې په څلورم پیر باندې مارکیټ کله دې لاین ته راشي خو چې دا لاین څه کړي بریک کړي ټیک شوه. لکه اوس زموږ سره په څلورم پیر باندې چې کوم دی نو پرای داسې راغی او چې دا لاین یې څه کړو بریک کړه چې کله کینډل کلوزینګ وشو صحیح ده کینډل ګرین کینډل کلوزینګ وشو نو اوس موږ په دې ځای کې څه وکړو انټري وکړو ټیک شوه. کلیر ده که نه تا ته ما وویل چې زموږ انټري پوینټ چې کوم دی کلیر دی زموږ اس ال کلیر دی او زموږ ایګزیکټ پوینټ سره کلیر دی په دې سټریټجي کې. نو اوس کله موږ فرست نمبر موږ ټرند لاین راکړو ویټ هم وکړو مارکیټ چې کوم تین پیر د دې ټرند لاین نه څه شو ریټیسټ شو ریسپیکټ یې ورکړو په څلورم پیر باندې څه کړو مارکیټ یې بریک دې ځای کې انټري وکړو او ځان له سیفټي لاین څه کړو ډرا کړو. سیفټي لاین مونږ د دې کم آخري سوینګ پوینټس چې دي دوه د دې نه مونږ ځان نه یو څه وکړو یو سیفټي لاین ډرا کړو صحیح ده او مونږ دلته انټري وکړو. اوس مونږ ویټ کوو د هغې پورې چې کله مارکیټ څه کړی دا سیفټي لاین بریک کړی دی. ګوره مارکیټ چې کوم داسې بهر روان چې کله دا سیفټي لاین بریک کړي په دې ځای کې مونږ څه شو ایګزیکټ شو. دا زمونږ سټرټجي ونننۍ امید لرم چې تاسو په دې سټرټجي باندې مکمل پوهېدلي یئ ځکه چې په دې کې زمونږ SL کلیر ټي پی کلیر انټري پوینټ کلیر صحیح ده په دې کې زموږ سره یوه کلیر سټرټجي ده ټیک ده. اوس مونږ د دې نه بعد راځو ریل مارکیټ ته هغه کې زه تاسو ته اګزامپل درښیم چې دا څنګه کار کوي په ریل مارکیټ کې ټیک ده. اوس زه ستاسو سره ریل اګزامپل شیر کوم ټیک ده. زه ریل اګزامپل تاسو سره شیر کوم چې تاسو لکه مارکیټ کې ایکشن لاین سیفټي لاین او انټري پوینټ ایګزیکټ پوینټ تاسو څه کوئ صحیح زده کوئ او ویې پیژنئ. ګوره تاسو ته ما سیټ اپ ویله چې تاسو به ځان نه یو ټرند لاین ډرا کوئ ټیک ده. چې کله تاسو ځان نه یو ټرند لاین ډرا کوئ نو تاسو بیا تhree پیره چې کله د دې ټرند لاین نه پرایس څه شي ریجیکټ شي ټیک ده. چې کله درې پیره پرایس د دې ټرند لاین نه ریجیکټ شو او په څلورم پیر باندې پرایس د ټرند لاین نه راغی د ایکشن لاین ته راغی او دا یې څه کو دا یې بریک کو کینډل کلوز شو ټیک ده. نو تاسو ته ما ویل چې د دې نه بعد به تاسو څه کوئ تاسو به انټر کیږئ ټیک ده تاسو به ټریډ ومټ کوئ پرایس بریک د ایکشن لاین دیس از اور سیګنل ټو انټر ټیک ده. چې کله دغه وکړو موږ له سیګنل لا کو نو موږ به ټریډ اوپن کوو د هغې نه بعد به موږ ځان نه سیفټي لاین ډرا کوو پرایس بروک اینډ پوش اپ اینډ ټایم ټو ګیټ آوټ ټیک ده. چې کله موږ سیفټي لاین ډرا کړه د نه او ټریډ هم واخیست موږ به ویټ کوو چې کله مارکیټ کې سیفټي لاین بریک شي. چې کله سیفټي لاین بریک شو نو دیس از ا ټایم ټو ایګزیکټ ټیک ده. چې کله سیفټي لاین بریک شو نو موږ به څه کیږو موږ به ایګزیکټ کیږو ټیک ده. موږ به د مارکیټ کې خپل ټریډ څه کوو کلوز کوو به چې کوم ځای کې سیفټي لاین څه شو بریک شو ټیک ده. نو دا زموږ سره نننی سیټ اپ و. ګوره په دې کې هېڅ هم ګران نشته تاسو ته ما هلته هم وویل اوس مې ویل دلته په ریل لایف په ریل اګزامپل کې همدغه هو. نو امید لرم چې تاسو په دې سټرټجي باندې پوهېدلي یئ نو تاسو چې کوم دی نو دا د دې باندې تاسو پریکټس وکړئ او بیا د هغې نه بعد څه کوئ په دې باندې